ما چې دوه شعرونه درته وایم بیخي تازه ارشاد. عذاب د زمانې را سره شوی خو ساتم یې عذاب د زمانې را سره شوی خو ساتم یې ارمان زما بیخي خود سره شوی خو ساتم یې عذاب د زمانې را سره شوی خو ساتم یې ارمان زما بیخي خود سره شوی خو ساتم یې باغی فکرونه له فطرت را پیرزو دي باغی فکرونه له فطرت را پیرزو دي دا سر به زما چوي بې سره شوی خو ساتم دا سر به زما چوي بې سره شوی د ښار په غېږ کې د ښایست د ښار په غېږ کې ژوند د موړ زړګي نه کېږي خفه نه شي خو خالقه مونږ دومره نادیده یو چې دا سترګې مو رالوېږي د ښایست د ښار په غېږ کې ژوند د موړ زړګي نه کېږي خفه نه شي خو خالقه مونږ دومره نادیده یو چې دا سترګې مو رالوېږي د پوټي ښایست دپاره په مودو جړېږو مننه د پوټي ښایست دپاره په مودو جړېږو مونږ داسې ځای ته بوځه چې دا سترګې مو مړې شي یا مو داسې تربیه کا چې په ګلو نه رالوېږي چې په ګلو ستانه زار شمه خالقه ستانه زار شمه خالقه په تخلیق د مخلوق ویاړي خو د احسن تقویم دی بلها بل شان راته ښکاري رښتیا بل شان راته ښکاري والله بل شان راته ښکاري ستانه زار شمه خالقه په تخلیق د مخلوق ویاړي خو د احسن تقویم دی بلها بل شان راته ښکاري رښتیا بل شان راته ښکاري والله بل شان راته ښکاري په وړه خبره د تخلیق کرښې ورانیږي په وړه خبره د تقویم کرښې ورانیږي ستا د نورو نه جوړه خاوره دومره ډېر زر رنګ بدل کړي چې انسان په دا شکي شي چې د نورو معنا نو دا ده ستا د نورو نه جوړه خاوره دومره ډېر زر رنګ بدل کړي چې انسان په دا شکي شي چې د نورو معنا نو دا د محبت رنځور غلام دی په پخا کاسیره کیږي هر ښایست شو بې حرمته چې په مصر کې نیلام شو محبت رنځور غلام دی په پخا کاسیره کیږي هر ښایست شو بې حرمته چې په مصر کې نیلام شو د ښار ښځو ګوتې پرې کړې ستا د شان کوڅې ګواه دي خو ښایست د زنداني کو د تهمت داغونه وینځي باچایي منتظر د ازموینې نه ختمیږي منه د ښار ښځو ګوتې پرې کړې ستا د شان کوڅې ګواه دي خو ښایست د زنداني کو د تهمت داغونه وینځي بادشاهي منتظر د ازموینې نه ختمیږي حسن وینه ګواه ده د حسین بدل لا پاتې خلک ځان وهي لګیا دی ماتمونه هم پیشین شو د حسن وینه ګواه ده خلک ځان وهي لګیا دی د حسن وینه ګواه ده د حسین بدل لا پاتې خلک ځان وهي لګیا دی ماتمونه هم پیشین شو ډوبه خاموشي ده خو شمر او یزید خان دي عجیبه مسلماني ده ډوبه خاموشي ده خو شمر او یزید خان دي عجیبه مسلماني ده قاتل هم په خدای مین دی مقتول هم د چا نیازمند دی عجیبه مسلماني ده قاتل هم په خدای مین دی مقتول هم د چا نیازبین دی زه د ذات د حد نه لرې ستا د خیال غېږه کې پروت یم څاڅکې نور را څاڅي ما په لپو کې راټول کړل مخامخ پکې ته ښکارې ته په ما باندې پوهېږې زه تا ته ځان در سپارم